تاسو سوری وباسه سوری سرټ کې وباسه جی دا خو سوری سوری پورې خبره ده تاسو نختر کې سوری وباسه مطلب لکه شوکه خروله کې څه شي کې مطلب ته په توت کې سوری وباسه سرټ کې وباسه لکه ګول سوری کې چورس سوری ما بس ګول سوری صحیح ده کنه داږي 575 روپے اخیری الو جی ریټ بل کم نشي جی نه نه گرانی ده بس دینه نه کمیږي جی دنیا تا راغلی رنا تا پلارو لیدے مورو لیدے ترورو لیدے تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم تم برابر زم برابر زم